مانه خو اونشوا ورمنډه مې کړه زما پلار په مقبره کې یوازې جاړي ما ورته وی بابا جانا تا ته څه تکلیف دی چې ته جاړې ما وی زما پلار جاړي څه تکلیف دی او پلار مې داسې جړل عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای وی نبی علیہ السلام مبارک په تر ماشومانو داسې به جړل د سینې به داسې غربار او شلنګار کول لکه کټوې چې په اور باندې پرته یو خټ کېږي زما محترم د سینې به داسې غرار کول جړل نبی علیہ السلام وی فاطمه الزهرا لور وه وی مانه اونشوه ما وی چې زما بابا جان ولې جاړي لوڼه په خپل اولاد باندې ډېر خفه کېږي ورلم ورپرېوتم پې ما ورته وی بابا جانه ته ولې جاړې او په سجده کې پروت و دعا نبی علیہ السلام کم آیات وی دې ته هم توجه کوئ قسم دی نن د موته د خپل ځان موازنه وکړو نن د زه خپل ایمان وتلم نن د زه دا سوچ وکم آیا زه په حق او سچ باندې کم پیغمبر چې زما دپاره په شپه کې په مخبرو کې جړلي دي چې قرآن کې الله تبارک وتعالی فرمایي من عمل صالحا من ذكر او انثى فلنحيينه حياة طيبة الله وی چا عمل صالح وکړه من ذکر او انثى د ښځې او د سړي نه وهو مؤمن او چې دا کس مؤمن می نو فلنحيينه حیاتا طیبه الله فرمای زندگی با پاکه زندگی تیری او بادشاہی والا زندگی به تیری او زما محترم مخ کې جمعه نیمه مخ کې ما تاسو ته د مانځه باره کې تذکره کړې وه او هغه مونځ چې هغه فرض و د فرض مانځه باره کې ما تذکره کړې و تاسو ته بیان کړی و نننۍ جمعه به د نفلو باره کې او خصوصا د تهجدو باره کې دوه درې خبرې کوو او د تهجدو په فضایلو باندې دوه درې خبرې کوو چې د تهجدو فضیلت څومره دی او په تهجدو باندې څه میلاویږي او په تهجدو باندې انسان سره څه معامله کیږي د ما محترم د ټولو نه مخکې خو آقای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک به د تهجد منځ نه پرېښود تاسو ټولو ته پته ده فضایل اعمال کې به تاسو اورېدلي کتلې به مې د تبلیغیانو حضراتو نه به م اورې او د نورو امامانو خطیبانو نه به م اورېدلي لیکن د نبی علیہ السلام نه چې به تهجد پاتې شو نو بیا د څه عذر یا د بیمارۍ د وجې نه نو په صبحۍ باندې د اشراق نه پس په نبی علیہ السلام مبارک د هغې اعاده کول او ډېر زیات به جړل تر دې پورې عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای یو پیره د نیمې شپې را پاسېدم هغه وخت کې رڼاګانې داسې نه وې لاسونه مې ټپول ما کته چې زما محبوب کم ځای دی آقای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک میں کہتا لاسونه میں ټپول چې میں لاسونه وجنګېده پته ولګېده لاسونه مې خپو سره خپو مبارکو سره ولګېده او خپې څنګه وې داسې وې لکه سړی چې په سجده باندې پروتي ما وې زه پوه شم زما محبوب چې کوم دی رب سره په رابطه باندې ولاړ دی د شپې او داسې کې چې نبی علیہ السلام به دومره ولاړو عائشہ رضی اللہ تعالی عنها فرمائی وی قسم دے د نبی علیہ السلام مبارک حتی توارت قدمیها چې دا خپې مبارک به اوپړ سي دے ما ورته وی د الله رسوله تا ته خو خدای ټول ارسه ماپ کړی دي تا ته خو مخکې وروستو هر څه ماپ دی بیا ولې دومره نښتې او در دې چې د خپې مبارکې دې وپړسېدې ما ته محبوب جواب کې ووی عایشې زه په شکریه کې د رب شکریه ولې ادا نه کما زه رب ته د شپې ولې ونه جاړم زه قسم دې دا خبره بیا ولې ونه کم د شپې اوښکې بهېدل د شپې یو ساس کې بدلېدل د سترګې نه خدای ته ساس کې تویېدل زه وایم په حق او سچ نیت باندې د شپې رب سره ودرېږه کوم وخت کې چې اللہ تبارک و تعالی آخری اسمان ترا کچھ او آواز کئی بندہ تا چھے پاسا بندہ پاسا اٹھو
اٹھو مجھ سے مانگو دغه وخت کې ته ودی قسم دې دغه وخت کې را پاسې استاد سترګو نه اوښکې وبهېدې زه وایم ستا دا یوه اوښکه الله وایي په لالو جواهراتو باندې نه ورکوم قسم دی ستا د اوښکې دومره قیمت دی خو لیکن ته پوهېږې نه اوس په پاسې څوک مونږ الله دې معافي وکړي فرض مونږ نه کوو تهجد له به سپاسو الله وایي فلنحینه حیاتا طیبا الله وی ته ما سره ربط جوړ کا قسم دې زندگی به بادشاهانو والا زندگی تیرے اوس خو ته دلیل یې که نه اوس خو ته رسوای الله دې معافي وکړي قسم دې که وګورې په سلو کې ماله کسان راځي بره زه یم په سلو کې ما 15 کسان ولیده ونه لیده چې هغوی ته قلبي سکون یو د زړه سکون یې ورته داسې پکې راله قاري صاحب مال ډېر زیات دی خو قسم دې زړه مې خپوي ہر سے نہ غافل ہے کنا اللہ فرمائی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا سوک چه زما دا ذکر نہ غافل شی بیا زندگی پہ تنگم رزق پہ تنگم زڑ بے خفی جوارح بے کار نکی اے خلق بے خفی رابطہ بے ٹکنی زما محترم و اعمالو کے بے برکت نی کور کے بے اثر نی پکور کے بے برکت نی اے پکور کے بے وسن رسی بار بچاتا زما محترم و برکت نخکارا کی گی وجہ دادے چتا برکت والا کار نه دی کړی خپل مخ مبارک کا او خپل ځان پر رب باندې قسم دې په دنیا کې وبخه بار بار ویم خپل ځان وبخه دنیا کې داسې نه ده چې قبر کې پروت او ته بیا د بچو پته مې چې بچې به ما پسې څوکي قسم دته د خدای په ذات باندې خورم که بچي تا پسې څوکي بس هغه خبره وي چې تیر شو نو هیر شو زمونږ خپله ماشوم و چې نیا مې وفات شوه سم خپو ډیر هغه وخت کې اوس داسې زمانو شوه زمونږ په خیال او خاطر کې هم نه راځي چې هغه دا وفات شوی ده هغه وخت تیر شي جي که نه خورې پې وړی دی یا ستاسو به هم داسې اقارب او رشتهداري چې تاسو څه به زمانه تېروله او ستاسو د منځ نه به تلي او تاسو به قسم دی ورپسې هغه وخت کې زړه چوده نن سته بې پروایي نن ته مستغني ستا په خیال و خاطر کې هم نه راځي چې زما ملګری او زما رور خور پلار او والده وفات شوی دی زما محترم هیر شو که هیر نشو داسې به موت هم هیر شو منګه جو مر گیا وہ ہٹ گیا دما محترمو کم سړی چې وفات شو بس دې هیر شو دې میټو شو دما محترمو الا مگر که تاسو داسې کارونه کړي په دنیا کې د داسې نیک اعمال کړي یا داسې رابطه د درب سره جوړه کړي وا لکه د مخکنو علمو د صحابو د انبیاو غوندې چې ستا نام و نشان باقی پاتې شي ورنه قسم دې که د څوک نوم هم والي دما محترمو نو خبره دې پورې کوم چې د تهجد په دغه باندې نبی علیه صلات وسلام مبارک یو پیرا عایشه رضی الله تعالی عنها فرمای وی را پاسېدم نبی علیه السلام مبارک مې وکته نو په کور کې په خپله حجره مبارکه کې نو د نبی علیه السلام مبارک چې کومه کوټه وه د عایشه رضی الله تعالی عنها چې کومه حجره وه د هغې تنبړې مدینې مسجد نبوي ته اوتې وه نو دې مسجد نبوي ته راښکاره شوه چې وی کتل نبی علیہ السلام مبارک هلته هم نشته اوس زه تا ته د نبی علیہ السلام مبارک د اعمالو د تهجد خبره کوم او د خپل نفس دپاره نه ګورې چې پیغمبر د خپل ذات دپاره لګیا دی زمو ستا دپاره چاړي اوس ویم خبره کوم وایي چې مې وکتل نبی علیہ السلام مبارک مسجد نبوي کې هم نشته ډېر غم را سره پیدا شو چې دا خو کافران منافقان دی نبی علیہ السلام مبارک ته ضرر اون رسوي د شپې بار روتم ګرځېدم ورپسې وایي ما وی چې ته د خپلې لور کور ته نیتلې د شپې لړم د علي دروازه مې وډبوله علي رضی الله تعالی عنه روته ما ته وایي ولې ما ورته وی نبی علیہ السلام مبارک وایي دلته نه دی راغلی فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها هم روته ورسره حسنین ماشومان هم را پاسېده زمونږ د نیکه په تکل کې روته ګرځېده علي ته به صحابه داسې ما وی دا زما د پیغمبر معجزه ده چې زما پیغمبر به په کومه لار تېرېده هغه د هغه قدمونو او د هغه تیرېدو به خوشبویي پرېښوده په مشکات شریف کې د نبی علیه السلام په معجزاتو کې راځي هغه صحابه به خبرو کوم صحابو چې د نبی علیه السلام سره نږدېکت و چې نبی علیه السلام مبارک په کومه لار باندې تیر شو صحابه به د نبی علیه السلام مبارک د خولې په خوشبویۍ پسې روان و نبی علیه السلام مبارک پې پیدا کړ دا د نبی علیه السلام معجزه وه یو پیر نبی علیه السلام چې ته ډېر لرې تللی و یو کوی و ناست و کې خپې ښکته کړې وې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ګرځېده خوشبویۍ پسې ته چې ورسېد نبی علیه السلام مبارک یو کوی دی هغې کې ناست دی دا خپې تر دې دی پورې ښکته کړي دي او سړی چې دغه کې اوبو کې خپې ښکته کړي او داسې وی را وی
نبی علیہ السلام مبارک سره راغی کېناسته خپې پکې هغې هم ښکته کړې هغه به قسم نه څه پاکې خپې به وي چې د نبوت والا اوبو کې کومې خپې پرتې وي هغه هم پکې کېښودې د الله رسوله خفه ومه بر را باندې زمانه نه تېرېده وایي ښه ابوبکر رالی او د الله رسول رالم لږ ساعت وشو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دغه د چې جذباتو کې را روان و خو ډېر جذبې والا بندو د الله رسوله خفه ومه ما وی دیدار و چهره نه ښکاره کېږي د کومې چهرې د وجې نه چې د عمر قلب و زړه ته سکون میلاویږي ما وی چین رک شوی دی او مې کتل ما وی محبوب رک شوی دی نو چین د کوم دی نه راغی رامنډې مې والې اوبو کې خپې ښکته کړي جي عمر فاروق هم لږ ساعت بعد وشو عثمان ذی نورین رضی الله تعالی عنهم تر دې چې علي رضی الله کرم الله وجهه هم راغی تاسو ته څنګه پته ولګېده د الله رسول وي ستا ته د خپل نشان پته نشته ستا نشان چې په یو لار باندې تیر شي دومره قوي دی قسم دی د الله رسول ستا د خولو په خوشبویۍ پاتې دی تر رسوست ته معلوم کړي نو چې نبی علیہ السلام بروک شو نو دا صحابه به په خوشبویۍ پسې ګرځېده او نبی علیہ السلام مبارک به را پیدا کو نو خبره مې دې پورې کوله علي ته خو د نبی علیہ السلام مبارک د خوشبویۍ پته وه ګرځېده چې وې کتل پس روان دی خوشبویۍ پسې چې وې کتل جنت البقی مقبره د حاجانو عمرې والا ته پته وي الله دې موږ ټولو ته د حرمینو شریفینو دیدار نصیب کړي ټول وایي آمین اوس بند یې دا موږ باندې یو عذاب دی الله دې معافي وکړي جنت البقی کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په سجده باندې پروت دی عایشه وایي زه ورته لرې نه ودرېدم ما وکتل محبوب ډېر زیات ژړل فاطمه الزهرا وایي مانه خو ونشوه ورمنډه مې کړه زما پلار په مقبره کې یوازې جاړي ما ورته وی بابا جانا تا ته څه تکلیف دی چې ته جاړې ما وی زما پلار جاړي څه تکلیف دی او پلار مې داسې جړل عایشه رضی الله تعالی عنها فرمای وی نبی علیہ السلام مبارک په تر ماشومانو داسې به جړل د سینې به داسې غربار او شلنګار کول لکه کټوې چې په اور باندې پرته یو خوټ کېږي زما محترم د سینې به داسې غرار کول جړل نبی علیہ السلام وی فاطمه الزهرا لور وه وی مانه ونشوه ما وی چې زما بابا جان ولې جاړي لوڼه په خپل اولاد باندې ډېر خفه کېږي ورلم ورپرېوتم پې ما ورته وی بابا جانه ته ولې جاړې او په سجده کې پروت و دعا نبی علیہ السلام کم آیات وی دې ته هم توجه کوئ قسم دی نن د موته د خپل ځان موازنه وکړو نن د زه خپل ایمان وتلم نن د زه دا سوچ وکم آیا زه په حق او سچ باندې کم پیغمبر چې زما دپاره په شپه کې په مخبرو کې جړلی دی کم پیغمبر چې زما دپاره په طایف کې ګزارونه سکلی دی کم پیغمبر چې زما دپاره د خپل کور نه د خپل تره د لاس نه ګزار په تندي باندې سکلی دی کم پیغمبر چې زما دپاره لهو لوهان شوی دی وینه ته بهدلې ده دونه وینه ته بهدلې ده چې پڼو مبارکو کې وینه جمع شوه تر دې پورې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خپې مبارکې د پڼو نه نه وتې وینه دونه چکه وه د ما محترمو نن ته موازنه وکړه چې کوم پیغمبر زما د لاسه خلکو پې توکاڼې توکلي دي خلکو پې زما محترمو الزامونه لګولي دي په ښځه وله الزام ولګېده نعوذ بالله من ذلک چې د پیغمبر ښځه نعوذ بالله من ذلک زناکاره ده د چا د وجې نه د ما محترمو زما د امتي د وجې نه اوس ته نن د خپل ځان موازنه وکړه پیغمبر کم آواز کوي او جاړي کم په سجده کې دعا کمه کوي او دعا وایي د قرآن یو آیات وایي خدایا دا آیات وایي ان تعذبهم فانهم عبادک ربا که دې بندګانو له ته عذاب هم ورکې بیا هم ستا غلامان دي وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم ربا او که ته معاف هم کې قسم دې ستا نه څوک تپوس کولو واله نشته د ما محبوب جاړي او د امتي چغې وي د جنت البقی په مقبره کې د شپې نن ته خپل دغه ثابت که کنه